अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन। अम्मा बाद क़ाल अली अलैहि अलाफ़ु तहियत व सना कून लिज़ालिम खस्मा व लिलमज़लूम औना। मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक कौल दे अखपलो बच्चों ता वो तर क़यामत परे रतलुनो द मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मनुनु ता हरमिशा द पारा द ज़ालिम मुकाबिल के वदरे गोए वो हरमिशा द पारा मज़लूम सरा मददगार जोड़ शोए। मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम दान दी वीली अगा ज़ालिम अगा चोक विदे दीन या दे अगा मसलाक या दे अगा मजहब न दे ख्याल है खो मौला वीली जो चोका ज़ालिम दे अगा मुकाबले के वदरे गोए वो बिया जो चोका मज़लूम दे बिया अगा सर चशे व कोई हिमायत व कोई नन द मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मनुनो अंदा फ़ाख्र दे अंदा उठोली दुनिया के उतबाए से इज़्ज़त थे हर मिशाद पारे मज़लूम सर मदद करे दे नन सुबई तो सोशल मीडिया बलिदली वी चटोला दुनिया अगा नन खुसूसन उम्मत मुस्लिमा सर बुलंद शवे दे अगा द मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मनुनो दुल्ला सा द रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली ख़ामेनी बुज़ुर्गवार अज़ीम क़यादत लॉन दे इसराइलों ने कुमा हमला वशवा अगसर दे टोलो मुसलमानों सार फ़ख्र न बुलंद शो दर हाल के फ़लस्तीन की टोल अहल सुन्नत की खु मज़लूम दी चूँकि मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुक्म दे दी मुफ़िक के दी मु मज़हब हुक्म दे हर मिशाद पर चशे वकु मज़लूम सरा मदद वकु वे ज़ालिम मुखालिफ वगर्जीगु दोस्तों बकौरदारी जमू अखपली ज़िंदगी की का द मौला सीरात बौंदे रवान शू मुतब पैदा वरसई सिर्फ नामा मुत पैदा न रकई स नामा द मौला खलु करुना आगा कहू चगा ए मौला ज़िंदगी सर इच किस्म सरा मुताबिकात नखुरी सूरा परे दिमू कर में अंदरूनी हालाती जब टोलोना अवाल ये सोशल मीडिया हवाले सरा खबर वकुम सोशल मीडिया कई मु अंदरूनी मसाइल दी कबिया दे क्वर में टोल मसाइल दी अगा योचो का सोनो दोलासा अटोल कौम हर मिशाद पारा चशे दे अगा यो मुसीबत सरा अंदेखने सरा अगा यो दसे यानी बेफायदे मसले के उलझाव शवे दे तो कुम असल ज़रूरी करूना दी अगा मुना चशे शवी दी मसलन पोरेजो पोम्याश तो म्याश तो पौती दी एवो अहमक जवान एवो बेवकूफ़ इंसान दोला सा टोल कौम चशे की मुश्किलातों के अलवी की सोशल मीडिया बांधे कुमी ज़ियाड़ी की ज अगो जवानों न लगा पख्तना कौम सते 84 रात बांधे रवाने तो चोक माने दा तो कुम मज़हब इजाज़त देर करे रे से यो बल तौहीन मुकुम शुरू करे रे तो 14 इजाज़त देर करे रे कुम फ़िक़्ह देर करे रे कुम दीन देर करे रे आया अंदादी व इंसान शियातो दे अंदादी मौला अली अलैहिस्सलाम मनल दी सगा मसलन बल मोमिन ता दो खोर मोर अगा स्पक लोड शी अंदादी मौला अली अलैहिस्सलाम मनल दी ना दा खुद मौला अली अलैहिस्सलाम दीन ना दे दा खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन ना दे दा खु आगा दीन ना दे सगा दो पारा करबला के इमू दे हुसैन मौला टोला खिलखाना तलोश दा दीन खु आगा ना दे दा खुद अख चो मकताब दे सगा हर मिशाद पर दीन तबाय गुख्ता दखवागा मकतब दो खबर इजाज़त वरकोल मौला अली अलैहिस्सलाम पसे ज़ियाड़े कवाले मेंबर नबा और पसे ज़ियाड़े के दख यख चो मकतब देस दकुम सोशल मीडिया बांधे रवान दे दीद पारा तो कुम ज़ियाड़े की सोशल मीडिया बांधे मु अंदरूनी की या मु मसलन अहले सुन्नत मुकाबिले की अगा खपल कर दे अहले सुन्नत खपल पे करवा की खमु पकौरदारे से लगासंगी मु अजी से बवाल की खबर होगा पकौरी कौमी तड़ूनु तवशी इवादत से सज़ा मुकर्रर शी कौम न जोरावार ई चुकाना रे कसाल के सल जरान दे तवी गया कौम न ई चुका जोरावार न दे जोरावार कौम दे पकौरदारे से यो तड़ूनु तवशी अगद पारा सज़ा मुकर्रर शी जब चौक जुरात बने की सोशल मीडिया बांधे दसे खबरों कवल से अगना कौम मुसीबत के प्रिवजी सोशल मीडिया कंट्रोल के हुकूमत खपल किरदार दे खूब हुकूमत डेरों मसालों के जिम्मेवार दे हुकूमत भी न कही यो सपोरी नदी गड़ी अंदा वो से ब्या न गई हुकामत का मुख खपल अबराखा खपल अंदरूनी कोशिश वकू नोरा हुकूमत न बखपल तकाजा गऊ तो सोशल मीडिया पर कर दे कंट्रोल की
په کار دی سوشل میډیا باندې څه کومه ځای نه توهین کیږي، چاهه هغه اهل سنت طرف نه چاهه شیعو طرف نه، په کار دا دی هغه ته څه کومه سزا د پاکستان آئین مطابق دی هغه په کار دی او ته میلاو شي چې څوک بیا داسې یو بل مقدسات هغه کې ګستاخی ونه کړي. دین علاوه یک کمیشن سوره پرې خبره دی. کمیشن دین مخکې راغلو عنایت له د خدای خوشحالي عمر ورکا چې موږ کوم مثلا د تیر شوي دوا کولو سرتوړ کوشش وشو هغه نتیجه کې کمیشن راغلو. خو کمیشن حواله سره زه داسې وایم چې کمیشن حواله سره حکومت سنجیده نه دی، سنجیده نه و، اوس به پاته ولګي چې سنجیدګي ده کوي که نه کوي. خو زه داسې وایم ځکه حکومت کمیشن حواله سره دیمو د ځمکو مسالې کاغذات مال او مثلجات او فیصلجات حواله سره نه حل کوي، سنجیدګي ورکې نه کوي. ایدی مطلب دا دی چې حکومت غواړي سرمشا د پاره پر چنار کې بیا امن وي، دا بیا حکومت غواړي چې سنجیده نه دی، بیا د حکومت غواړي چې په کار دی پر چنار کې څه شوي هرمشا د پاره بدامنی وي، پر چنار کې هرمشا د پاره دغه پر چنار وسیدونی 10 به غریبان وی ویلې ځمکې وطنونه ایچو کا چوته نه پرېږدي کچو په زور نیولې دي، خو په زور د ونې ولای واورې زبې په زور ته نه چوک خلی چوک چوته خپل ځمکه پرېږدي نه. نن به یو کاس یو قوم به زوروار شي کدی شي میاشتې بعد کالو بعد مغه قوم زوروار شي دوباره ته نو وخت غنه درنده چا پیړاو د ویر کی څه خستی دوه د نوام خست. خو بیا یا څه حکومت دغه کو تهیګي د دغه ټولو راتلونو جنگونو د راتلونو ازمکو مسایلو باندې د مووینه تلیدل، چاهه هغه د اهل سنت وینه تلیږي چاهه هغه د اهل تشیع وینه تلیږي ازمکو باندې د هغه هر وی کاتری کوم ذمہ دار دغه حکومت څنګه حل گئی. دین علاوه د زینبیونو حواله سره د مو سید محمد غوډه رخاروغه خبره وکړه دای مو یعنی دای مو نظر دی دای مو هغه د مو تر پر زینبیونو حواله سره دی. مثلا جوانانو ټول پاکستان نه ټول دنیا نه دی بی زیارت دفاعی کړی دی، سبا کربلای موالات ضرورت پیښ شي هغه دفاع کو، سبا مثلا بل یو مقدس زیارت تا مکه و مدینه دفاع د بکی دفاع ضرورت پیښ شي هغه دفاع کو، هغه یې مشرعي وظیفه ده هغه ټول کو. خدا غزوی کې زه حیران پاتې یم ای حکومت نه اهلیت د حکومت به وقفتو تا څنګه د غزوی کې د زینبیونو څخه دفتر شته نه برګیډ شته نه څه تنظیم شته، بیا په باندې لګاول مخول د دوی جاهلیت ټولونه غټه ناخ کوي څو څه پورې دوی ته دا پته نشته. دی ځای کې موږ څوره قوم یو هغه نظریتی حواله سره عقیدتی حواله سره مو علوی یو مو حسینی یو مو زینبی یو مو د اهل بیت منون یو، کوم ځای کې ضرورت پیښیږي هغه ځای ته ځان رسو، هغه مو عقیدتی خبره لري دفاع به خپل مقدساتونه. نورا د حکومت کومه په باندې زینبیونو باندې کوم لګیدلې دي او مخول د حکومت جاهلیت او د حکومت نه اهله نتیجې کې لګیدلې دي چې کومه په باندې لګیدلې شوې دي. او ورسره زینبیونو په نامه څه چوک خامخا سوشل میډیا غلطه استعمالوي. زه د سیایم هغه کسان هغه دغه پاک نامه باندې غلط پوسټ کوي، هغه دغه بهترینو دغه عظیم خلکو توهین کوي، هغه دغه بهترین عقیده توهین د کوي. هغه زینبی خو پرېګه دا هغه لک بل څه سوچ ځان ته وګیست چې هغه زینبی ته ساره زینبی ته نامه مخله چونکې ځکه له تو په خله باندې خور مور زیاړه کیږي ته د بیبي پاک نامه سره خلمه ایتو خله بیا د بل شي ولا لایق دي تو خله باندې بل څوي ته بیا د مقدس نامه د بیبي مقدس نامه خله باندې ما خلا ای بیبي مقدس نامه کومه خله باندې بیبي مقدس نامه چلیږي هغه خله نه بدس الفاظ ادا کیږي چې اغنا قوم ته اغنا مذهب ته اغنا جوانانو ته پیدا ورسیږي، اغنا جوانان سرخروشي نه د سټکه څه هغه چوک ادا کوای نشي او ته ځوان ته په دغه نامه باندې هغه یو داسې غلیظ الفاظ استعمالوي تو سره د نامې سره تعلق نشته، ته سره د قوم سره تعلق نشته، ته دغه نامې یاد خمانې ته د قوم یاد خمانې چې ته داسې غلیظ الفاظ استعمالوي چې هغه انسان خله کې نه جوړیږي.
سوره پرې دیمو دا هغه خبره ده د قوم تړون خبره ده هغه به زه خپلو قدرمنو مشرانو ته همداسې وایم سره څوی اندنن دا د ټوله جرګه وشوه دې د بعد سنجیداو ته کینو ناوخت نه کو مزید په کار دی ناوخت نه شي دغې خبرې ته ورته کینو یوه فیصله ورباندې وکړو هغه د بعد مزال په شروع کو بیا سترګې غړو ته چوک زوروار دی قوم نه بیا سترګې وغړو ته چوکې قوم لیاره نیولی شي هر څومره متبار وي بیا بې پاته ولګېږي خو بس د یوې فیصلې کولې ضرورت دی چې موږ داسې فیصله وکړو چې هغه کې موږ خپل جوانان محفوظ وساتو یوه داسې فیصله وکړو چې هغه کې موږ خپل قوم محفوظ وساتو او چې کوم شرپسند دي هغوی ته دا مقام میلونه شي چې هغه یې مقام څه شی کي خراب کي والسلام علیکم ورحمت الله